بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو اوریدونکو سلامونه او احترامات ومنئ. ملګرو، نن غواړم د ځینو دوستانو هم دا پوښتنه کړې، تقاضا هم سوې ده، ما ته ویلي تاسې په دې مسله د افغان لفظ او ولې ځینې کسان وایي زه افغان نه یم او د افغانستان نوم او دا مشکلات ولې جوړ سوي دي. په دې به وغږیږو دا دلایل څه دي. یا ولې په کله چې عربانو دې سیمې ته خراسان ویلې، ځینې هیوادونه ځانو ته حکومتونه جوړ کړل او تقریبا قومي هویتونه جوړ کړل، نو دا کار په افغانستان کې هم وسه. بیا ولې ځینې کسان مثلا هغوی ته ګوته نه نیسي یا د هغوی خلک نه راجګېږي، نه وایي چې دا ولې د ما نوم د هېواد قرغیزستان ده یا ازبکستان ده او تاجکستان ده، نو دلته دا ځینې کړۍ ولې دا کار نه کوي. نو ویدو به ډېر تاریخ ته نه ځم، ډېره به نه اوږدوو. دوستانو، تقریبا د آریایي نژادو آریایانو تاریخ د مورخینو د مخې نه چې موږ لوړ کتابو ته لاړ سو، او ستا کتاب ته، ریګویدا کتاب ته، یا پتلموس ته لاړ سو، درون راوټي ته لاړ سو، یا مثلا راګاستوا ته لاړ سو، ایلیا ته لاړ سو، ابن بطوطه ته لاړ سو، اتودکس ته لاړ سو. دا ټول په ټولو کې چې موږ وګورو، په شمول د پتلموس یو جغرافیه‌دان او تاریخ شناس دی انګلیس، موږ ګورو په ټولو کتابو کې تقریبا له میلاد نه 600 کاله شاوخوا مخکې آریایان هلته ژوند کوه. د دوی ټاټوبی آریایي وریجه یا آریایي ورژن ورته وایي، له دې جینه د هندوکش له پاسه آریایي غرو نه دې جین راکښته سوي دي. لومړی پاچا د دوی چې دغه نظم تمدن ته راغله، له مغارو دې جینه کراکرا غرونه راکښته سوله زراعت او دې ته ګومترس د دوی مشر و. نو له همغه وخته دوی دې سیمه کې آباد سول. بیا نو کراکرا دوی کډې وکړلې، دلته 10 قبیلې وې: پتا، سیوا، بالانا، علینا، ویشانا، سیوانا، درهو، نود، پیرو او مختلفې. دا په 4 ډلو تقسیم سوي وې. یوه ډله نظامي وه، دوی ته کشتري ویلې. یوه تجاران وه، ویسانه یې ورته ویلې. یو وخت ډلې مذهبي ډلې وې، دلته مختلف مذهبونه دغه وخت زمان و، برهمي ورته ویلې. بیا داسې عام نوکري وه، غلامان وه، دې ته بیا شودرو دا شیان ویلې. نو معمولا دغه ډلې بیا لاړلې، یو ډله پیرو لاړله، نود لاړله په مادین دا اوس پارساوا چې ورته وایي، چې هغه یو عربي نوم ده. هلته تمدن یې جوړ کړ. بیا دا ګیروش و ګسرا و خسرا دوی دوام ورکړ. یوه ډله لاړله کته هندوستان ته، له دراویډین قبیله د تورپوستانو سره یوځای سوله. نور اروپا خواته ته جرمني لاړله. خو په ټوله کې دلته بیا زیاتره چې پاتې سولې، دا زه دا تاریخ وایي 15 قبیلې ورته پاتې سول، امونه تر اباسینینډوس تر اکسوسه پورې. دا پکتا و سیوا و بالانا و علینا و ویشانا وه، چې دوی یوه ژبه ګریک نومېدله، ژبه یوه ژبه وه ګریک. دا چې اوس انتقالېږي نورو سیمو ته ځي، د سیمو لفظونو شیان کراکرا تغییرات پیدا کوي، نوي شیان کشفېږي، نوی نوم ورته کېږي. دا خو ابتدایي ژوند ده. بیا نو کراکرا له بل نه فرق کوي. لکه دا نن چې پښتو 9 لهجې لري مختلفې، مړۍ، ډوډۍ فرق کوي. مثلا کاڼی، ډبره، تیږه، دا هر څه فرق لري. معمولا ټیکله مثلا د څو نومه ډوډۍ درته نه لري. خو په هر صورت باندې محیط همداسې هغه راوستله. نور قومونه مرې خواته تېر. په هر صورت اوس راځو مسله د افغان ته، ځکه دا تاریخ که موږ ډېر تشریح کوو، ګرچې پخوا وختو کې ویډیوګانو کې ما دا ټول تشریح کړي وو. هلته دا قومونه چې ولې پیدا سول، ته د قوم پخوا نه و، دا د پښتنو دا خیلو ځای. دا وروسته له قیس بن عبدالرشید نه چې د ده 15 اولاده وې، چې 4 لورګان زامن و، یوې لور وه، همدا بکتي و،
غرغشتو سربانو مثلا كانيو كسوق سد مسماد ملادو او بل متوزي لوروا دغه اولادینه دا بیا پیدا شوي دي دا وګوره ډېر تاریخ دا 1400 کاله تاریخ لري د دوی بیا نو اولادات هم دې سره وصلېږي لږه نه مخکې نه وه لږه نه مخکې هم دا ګریک و هغه بیا نو کراکا دلته بیا یو ډله جوړه سوله چې پکتا چې ورته وایي چې اوس پکتیا ورته وایي بیا دا په تاریخو کې پکتوس پکتیس پختوس پختون بیا بالاخره په پختون بدل سه پختون ته ویلې دې قوم ته همدغه عمونه تر اباسین او تابات و دا خلک کته لاړ همداسې لاړه وریجنه پورته انته سلیمان غرو پورې ته دې جو پر لاړل بیا بیرته همداسې خواره سوه لارې خواته نو معمولا د پښتو لفظ کتابو کې تاسو وګورئ همدغه پخ دوی اولین پایتخت هم بلخ و اوس ورته دا بخت و پخت اول ابتدایه بخت بخدی بخت بلخ باندې بدل سه دا مثلا پخت اخیستل سوی ده لفظ فرق کوي کله کله کابل و کابل سه کاپول و اصلا پول جوړ کړی له کانه وخونه بخارا پاچا ته کاپول دلته اوبه وکړ کابل دوه حصې تقسیم و لوی سیمه دا ډېر پراخ و کله کله دا اوس خو بیخي وچ سه بیا دلته کاپول و کاول سه اکاول سه کابل سه ځکه تاریخ دوه ډوله دی یو رقم مخکې له تاریخ ورته وایي ما قبل تاریخ و بعد تاریخ هغه 4000 یا 3200 کاله مخکې کله چې نوشتې نه وي هغه ته ما قبل تاریخ وایي اټکل کیږي دا به د کوم کال و کوم زمان سند چې پیدا سي بیا بال هغه څه د خطونه په پولیس خطونه پیدا سول هیروکلیټ پیدا سول سامي و ایبریک و دا و دا نوشته سول بال هغه تغییر نه راغلی اوس ګوره د کابل نوم د کابل شان له وخته تر اوسه پورې تغییر نه کوي ځکه 3.5 کاله کېږي ځکه دا نوشته سوې ده لیکل سوي دي او بعضې خلک د بیت نیکه په شعر باندې بخښنه غواړم د امیر کروړ په شعر باندې مې خبره کوي چې دا خو اوسني الفاظ دا نومونه بیا اوسني دي زه یم زمری په دې نړۍ له ماتل نسته په هند و سند و په تخار او په کابل نسته بل په زابل نسته له ماتل نسته ځکه دا خو معمولا نومونه دي تغییر نه کوي نور شعرونه چې بیا وګورئ بیا نور متنونه چې وګورئ فرق کوي غشې د من میزې برېښنا په مرڅمنو باندې په ژوبله یونم یرغالم په تښتېدلو باندې په ماتېدلو باندې له ما اتل نسته دا لغت اوس ګورئ تاسو فرق کوي دغه وخت زمان نو بنا نوم شان فرق او دغه پکتا و پختو پخت پاسته راغی پکتویس و پختوس و پختوسه پختونسه اوس پختون باندې یادېږي یعنی پښتانه دي تاجک و تاجدار و یا دهقان چې ورته وایي دا نو بیا دهقان و بعضې نومونه دوی اصلا یمني لغتونه دي هغه په تاریخ باندې بنځو بیا به خلک اساساتونه جوړوي بیا بله ویډیو پې وکړو په مستنداتو باندې ستا ډله د خپله تایي و تازي او تاجک ولې جوړ سوي دي له کوم ځای راغلي دي تاریخ د یمن او دا به بیا تشریح په ارام اعصابو باندې نو خبره په دې کې ده چې اوس ولې افغان ویل کېږي پښتون ته پښتون خو ځان ته پښتون وایي جرمنیان هم ځان ته دوچ وایي فرانسویان ورته المانیان وایي نور اروپا ورته جرمنیان وایي دا داسې قصې سته پښتون خپله پښتون یم چې تاریخچه مې ویله چې پښتو لفظ د کومه سوی ده او بیا دې خوا ته موږ ته فارس له خوا نه بیا وروسته عرب راغله افغان ویل کېږي له هنده پټان ویل کېږي ملګرو تقریبا ویل کېږي چې 1400 کاله مخکې له میلاد 3400 شاوخوا کالو مخکې د افغان لفظ و بیا دا مسله د شاپور د ساسانیانو دوم پاچا او اول شاپور د په قبر کې یو څه سره تیږې باندې ډبرو باندې حق سوي نومونه شانه پیدا سوله تاریخونه د اقوامو نومونه و
بیستون یا بیستون که څه موږ وګورو د ایران په دې ژوی کې یا بیستون ژوی کې بعضې خطونه هم موجود ساته پښتو ختم سته. نو دغه شاپور پاچا په هغه کې د قومونو کې یو قوم بګان په نوم و. بګان معنا دا ده چې هغه زمانه کې په هغه وخت کې یو بت و، هر بت ځان ته نوم درلوده. پخوا منان په نوم باندې و، مثلا شداد په نوم باندې و، منات په نوم باندې و چې هغه سلطان محمد غزنوي مات که په څو منات ورته وایي. بت نوم لري. نو په دې کې د بت دغه وخت زمان دغه دیوتا چې دوی ورته عبادت کاوه دې ته بګن ویلې. بګن دا کتابو تاریخونه چې مایا کې دې کې راغلي دي. په دغه بګن ته که چا اطاعت کاوه هغه ته بګان ویلې. د سانسکریت په ژبه کې چې الف د لفظ مخې ته راسي منفي کېده، منفي کېږي. اوس هم په ژبه کې شته بعضې پېشوندونه دي لکه fortunately unfortunately یو un چې راځي مخې ته possible impossible. دا مقصد مخړی یا پېشوند بیا فرق کوي، تغییر پکې راولي. نو دا کله چې چا له دې بګن نه عبادت نه کاوه، اطاعت نه کاوه ورته، دې ته به اپګان ویلې. بګن و چا چې اطاعت کاوه بګان سه، چا چې نه کاوه اپګان. دغه د ګوملو سلیمان غرو دې خوا دا د کوزې خوا پښتانه چې اوس دی هلته ژوی کې دغه پکتیکا دغه سیمې خلکو دنه اطاعت ونه کړ. دغه زمان لښکر خو په لیندیو غشو باندې و، داسې ساده وسلې وې، جنګونه وه، دا تورې هم ډېرې قوي نه وې درلودلې. لښکر پرې راغی، دوی بېرته ماته ورکړله، ویشړله. بیا دوی ته اپګان ویلې. کله چې عربان راغلل بې هغوی فې تلفظوي، موږ هم تلفظوو، مثلا پې ته فې وایو. یا بعضې خلک خصوصا د پنجشیر خلک تخار هې ته خې وایي، احمد ظاهر احمد شاه مسعود داسې خبرې. موږ هم فې ته پې وایو. عربان هم بې ته فې ویلې. ګاف لفظ په دوی کې نه و، هغه ته غین ویلې. ځکه دوی بیا راغله موږ ته افغان، د خلکو ته افغان ویلې. دا پاسه د افغان په نوم باندې په تاریخونو، واقعي تاریخونو د دنیا کې دغه مطلب دقیق راغلی ده. د افغان لفظ بګان یا اپګان نه را جوړ شوی ده، موږ ته اطلاقېږي. له هند له خوا نه بیا بعضې وایي چې مثلا بهتان د کشتۍ هغه لرګیو ته یادې وایي، هغه تشبیه ورکوي خلک بعض معمولا. یا مثلا پټان قوي ته یې ویل، یا دا شیان نه و. هغه وختو کې دغه پښتانه چې تلل فتح کولې، فتح دوی به ورته ویلې چې کم کوربټ سیمه، بیا دوی ته فتان به ویلې. فتان همدغه خپله پښتنو د سیمې د روهیله پښتانه و، دا نور چې و، دوی پې تلفظوله، پټان یې کړله. دا لفظ له شیرشاه سوري نه پورته په تاریخ دین کې نشته. هسې خلک وایي، د همدې نه وروسته جوړ شوی ده، پټان موږ ته وایي. فتان یعنې فتح کول هلته د دې نه سه، او دا پښتانه هلته تللي دا کارونه کړي وو، دغه لپاره فتان وایي. دا نور تشبیهات ورکوي هسې. لکه و دلته یو افغانه په نوم باندې په سلسله د خپله د څه نومېږي ده یهودانو کې د په دوی کې یو پس پیدا شوی ده، او هغه ته تشبیه ورکوي، ځکه افغانه و یهودان دي، دا دي. در حاله کې د ارمینا له کورنۍ نه مثلا د سلیمان د دوی له پیغمبرانو نه د دوی یو سلسله ته دوی جوړه کړې ده، وایي چې مثلا د یهودا له کورنۍ نه ده، او دا د یعقوب علیه السلام زوی یهودا و، دغه نه بیا یهودان جوړ شو. خو صحیح ده، دا خو صحیح ده. بیا هغه کې ارمیا و، د ارمیا له زوی نه یو زوی افغان نومېده. دوی چې وارې افغان، بیا دا خو نه کېږي چې سړی تشبیه ورکړي. اوس مثلا یو
پروان ده خلک پرون راغلي دي پاکستان راغلي دي پیسه به سره هغه لري نو بنان دا اضافي شان دا علت له کومه سوی ده خدا نعمت الله هروي ورته وایي یو وخت د اکبر پاچا چې و جلال الدین محمد اکبر د مغولو دریم پاچا و دا د ظهور الدین بابر زو مسای و د نصر الدین محمد همایون زوی و دلته دا هندوانو خپل هندوان و دا نور مثلا قومونه و راشپوتیان و همداسې مختلف نور سکان و یا مثلا نور راما ورته ویلې کرشنا و دغه خلکو جنگ چې کاوه اکثرا پښتنو سره پښتانه نه سو ماتولی جنگ ته به هغه اکبر پاچا راولېږل دوی به ماته کېدله د دې لپاره چې دوی سره حساسیت جوړ کړي دلته د مخزن الافغان په نوم نعمت الله هروي یو کتاب لیکه په وصف هم د خپله دربار جلال الدین اکبر په دې مورد کې لیکنه کوله دو قاضي ورته ویلې چې دغه شی دا اورېدلی و جوړ کړه چې پښتانه یهودان که له یهودانو سره د هندوانو دښمني و ضد و او نور ډلې هم په دوی باندې غوښته خصوصا مسلمانان په دوی راپورته کړي چې دا مسلمانان نه دي دوی سره جنگ پکار ده وی مړه یې کړه جنګ اوس یې وریه ورکوله بیا دغه جان پهلوان کتاب مخزن الافغاني پې تغییر ورکړ دغه شی نشته که اوس دغه ټوله دنیا ته چې ځي د یهود خبره چې کوي بېرته ځي چې ماخذ ورکړي بېرته همدا نعمت الله هروي ته ورځي بل شی بیا دغه خپله ترکیې کې شیکاګو کې دوی چې له پریدیانو نه وینه واخیستې ډي ان اې وسولې هغه وسوله تثبیت وسو چې نه دغه قوم چې د یهودانو دغه 12 ورونه چې و د یعقوب علیه السلام زمن دا یو نور قومونه چې ورک سوي و دا پیدا سوله په هغه کې په افریقای جنوبي کې بالاخره هلته سلسله را پیدا سوله چې دا هلته دي خصوصا بیا په 2008 و 2010 کالو کې د لمبا په نوم باندې یادېږي هغه انګریزانو ډي ان اې ورکړه پریدیان باندې په دې پښتنو کې هغه چې پریدیان ښځې وادونه بل سره نه کوي خپلو منځو کې وینه ساتي دغه لپاره دا هغه وسوله ډي ان اې وسولې خو خیر دا بس موږ نو بس موږ د افغان کلمه وه اوس راځو دا هویت ته چې دوی اوږده نه سي بخښنه غواړم دوستانو په دنیا کې مملکتونه د نوم کېښودل کېږي یا یو تشبیه سوی ویل سوی نوم یې له بهر نه ورته راځي د خلکو ته صفت ورکول کېږي دې سیمې ته دلته خو یو د قوم مسله ده هغه چې د وینې اړیکه سره لري نژادي د پلار نیکه اولادی دا جدا خبر ده یو بیا ملت ملیت نه ملت بیا نو مختلف قومونه مختلف خلک پکې د یو په جغرافیه کې په یو ضابط په یو خاص قوانین کې ژوند سره کوي په خاص موازینو کې دا بیا یو ملت دا ټوله دنیا کې شته په ټوله دنیا کې د سنه یو قوم یو مملکت کې مونږ خو لا کم لرو څو دانې دي دنیا کې ډېر زیاتې په سلهاو په 200-300 پورې قومونه دي حتی په هند کې 600 څو لوی قومونه راټول شوي دي همداسې اوس په نور دنیا کې خو د مهاجرینو سیستم جوړ شوی بعد 2 نړیوال جګړې ټول دنیا کې اوس مختلف خلک دي سپینو تورو زیړ ټول سره ګرځي اما یو نوم یادي اما خپل د یو مملکت هویت تثبیت شوی ده یې نه ګرځي چې زه څوک یم دا څوک یم اوس راځو نوم باندې یو صفت ورکول کېږي یو خپله خلک هغه د جغرافیې اکثریت خلک چې موجود دي دغه په نوم کېښودل کېږي عربانو امویانو عباسیانو چې کله سیمې نیولې سیمو ته نوم کېښود لکه چین ته بیسین ویلې دغه سیمې د لوی قاره د هند ته اوس خو ډېر واړه مملکتونه ته جدا شول ته نیپال و سریلانکا و بنګلادیش و پاکستان و نور یو وخت دغه منطقه ټول ته هند ویل د هند نوم عربي ښه ده دې خوا ته 9 مملکت و جوړ شوي دې سیمې ته چې موږ پکې دې ته خراسان ویل خراسان یا آفتاب بلند یا آفتاب شرق له ختیځ سیمې ورته ویلې
دا نوم یې د خپل ایران په هغه وخت کې ځای دی نه وروسته عراق دوی نوم یې دا جز عراق و همدغسې مختلف نومونه یې پات چېرته ایښي وو په نومو باندې بیا وروسته چې دوی لاړه امپراتوري او دا شیان ختم شول هر قوم جګ څه په دنیا کې تقریبا 15 شاوخوا که 16 مملکتونه قومي نومونه لري په افریقا کې په امریکا او په دې خپله فرانسه چې ده فرانک نه اخیستل شوی ده یا انګلستان چې ده انګلا ساکسون قوم دلته راغلی ده ډنمارک ریجن یا مثلا جرمني ژرم یو قوم خو په هر صورت دلته هم د 9 مملکت چې جوړ شوي دي یا 9 حوزې چې دي دا خراسان و هر یو تلاش وکړ چې قوم جګ څه ځان ته ملک جدا کړ جوړ یې کړ ترکمنانو ترکمنستان هم پکې کېښود ازبکان ازبکستان پکې کېښود تاجکستان بیا پس بیجن تاجکان ټول تاجکستان یې پکې کېښود قرغیزستان څه قزاقستان څه ځکه یو سیمه د قزاقستان او قرغیزستان هم په خراسان کې شامله وه او باختر زمین څه ماورای نهر ورته ویل یا نهر نه یې خواته بله سیمه وه نو دې خواته بیا کله چې مثلا خواته اوس مثلا قومي نومونه ګورو ګرجستان آذربایجان دام دي یا مثلا ایران ایرینا نرینا نرینون آریایی نمیشه ده و دا ټول خلک آریایی نه دي هلته خو ترکمن هم اوسېږي کرد هم اوسېږي آذربایجانیان هم اوسېږي بلوچ هم اوسېږي مختلف خلک دي خدي ول نه وایستولې آریایي نژاد ځان ته دی چې دا تمدن څه وخت تشریح ته راغلی ده دلته بیا نو بالاخره په 1908 کال کې 9 کال کې شورشونه جوړ سول د هوتکیانو په مشرۍ د ستر اعلیحضرت میرویس نیکه رحمت الله علیه چې د ګورګین په وړاندې ظلمونه یې کول د صفویان یو لاسپوڅی ناست و قندهار کې او دې خواته خو مغولو افغانستان اشغال کړی و دې خواته صفویانو د غزني کې خط پروت و کابل مربوط د مغولو و دوی راپورته سول ظلمو په وړاندې باندې مبارزه یې وکړله که ازادي یې واخیسته تر 1922 پورې دا قصې شوه چې بیا وروسته خوا د شامد هوتکیان اصفهان ته هم لاړه د صفویانو سلسله یې ختمه کړه حکومتونه شیان یې وکړله بنیاد کېښوده څه د ازادۍ د افغانستان بیا په 1940 کال کې سر بابا لوی اعلیحضرت احمدشاه بابا رحمت الله علیه راغی دلته جرګې جوړې کړلې تماس قلي یا نادر افشار مړ څه شهید څه هغه هم د محمد قلي د خپلاو کې لخوا وویشتل څه په قلاتیا کې د مشهد بیا دلته راغی هغه یې جوړه کړله افغانستان بنیاد یې کېښوده او وطن یې جوړ کړ په شیر سرخ جرګه کې خپله پاچا خلکو ته راغی وایي موږ دغه خواته چې ګورو هر څوک ځان ته ملک عرب ځان ته لري هندوی ځان ته لري بیسینه چین ځان ته لري او فارس ځان ته لري بیا دا فارس قصه بل شی ده خو ووایي دا د لدیجې نوم تللی د خواته د منطقه وه د عرب فارس بن سود څه نومېده جدا خبره خو ده ویله چې هر څوک ځان ته ترکان ترکستان یې ویل دې خواته ځان ته لري یو موږ چې دوه مشکله لرو چې غرونه لرو نفوس لرو خلک لرو سیندونه لرو باغونه لرو مځکه لرو هر شی لرو خو دوه شی نه لرو یو اتفاق نه لرو یو پاچا نه لرو که دغه دوه موږ پیدا کړو موږ به له نورو غوندې خپل وطن ولرو خپل هېواد ولرو بیا به نه صفویانو بله موږ نه کنیزي غلامان اخلي ظلم به کوي نه به بیا مغول کوي اتفاق وسه ټول قومونه سره راټول سوله په دغه جغرافیه کې څه پاتې و ژوند یې کاوه اوس ګوره پتیالي څنګه هم دلته ناست و مثلا خپله نصیرخان بلوچ د بلوچانو مشر دلته ناست و علي قلي دلته و شاهرخ هزاره دلته و عبدالبهادي قزلباش دلته و سلمان ازبک دلته و خپل علي قلي ازبک و مختلف قومونه سره راټول سول اتفاق سره وکړه کېناستل وطن یې جوړ کړ افغانستان نومې کېږي دا بعضې وایي نه افغانستان پس ته راغلی ده د عبدالرحمن خان په وخت کې انګریزانو جوړ کړی ده بیا چې ورته وایي پښتانه اکثریت منې وایي نه نو انګریز لیونی اوس د اقلیت نوم پکې دي
خو دلته اکثریت یعنې معنا دوی خپله تاکید کوي، دوی خپله بعضې کسان مخالفین دي دې خاورې چې دي هغه متاسفانه ضد و نقیص خبرې کوي، په خپلو خبرو نه پوهېږي، بنیاد نه لري، یو خبره وارداتي راوړي له بل نه، یا په دې کې ځان ته مشکل جوړ کړي، خلک هم پرې وخاندي، ځان وشرموي. نو هلته خپله موږ د ترکیه کې اسناد موجود دي، ما سره هم کاپي شته، متاسفانه پوه نه شوم چې دلته دې بحث راځي، بیا ما راوړله چې خپل احمدشاه بابا عباس رقمي نومیږي، د ترکیه عثماني یو امپراتور ته خط لیږي، ذات یو ملک افغان وایي، هغه سند په ارشیف د خپله ترکیه کې موجود و چې موږ خپله ډېر کاپي اخیستې ده. پخوا ما په فیسبوک کې په مطبوعاتو کې نشره کړې ده، یا مثلا د امیر شلی خان په وخت کې چې پوسي ټکټونه جوړ سول افغان په نوم و، شلی خان را درمخانه پورته و مخکې و پاچاهي. نو خبره دې کې د پر صورت چې هغه وختو کې دا وخت خو دغه منطق خو سم عبدالرحمن خان مې نیم سوه کاله تېرېږي، د احمدشاه بابا هم تقریبا 200 کاله تېرېږي. دغه ځای جغرافیه افغان په دې کې ښوده چې افغان هغه کلمه چې موږ ویلې چې پښتنو ته اطلاق کېدله راغله دلته کېښودله، پښتون یې پې کېنښود، ګرچې جمال خان د پیغمبر خان پلار د عثمان خان نیکه هغه وخت چې مشر و، د جرګې مشرتوبي هم کوله، ده ویلې چې پښتونخوا پې کېده، پښتونکوټ پې کېده، باندې ویل چې نه هلته نور قومونه ټول یو سره په همدې کلمه به راټول سو، په افغان کلمه. نو دلته افغانستان جوړ که افغان سه. اوس ملګرو ما دا خبره وکړه چې په ټولو جیو کې یو هویت ولو که قومي وي، تاجکستان راځي، دا بیا هغه قوم ته صحیح ده چې قوم به وایي دا د ما قوم دی یا د هغه قوم نوم ده، مګر بالاخره دا بیا بل صفت چې اخلي هغه ملي هویت کېږي، یو هویت ته راټولېږي. اوس مثلا پښتون سوله تنه افغان زیمه ته خلاص وروره که پښتون که افغان و دغه هویت هم افغان سره صحیح ده، تا افغان هویت هم افغان ده. اوس مثلا نور قومونه وایي چې وروره که ته ځان ته افغان وایي د موږ هویت هم افغان ده. دوه سوله تاجکستان کې مثلا ته مختلف قومونه اوسېږي، روسان شته، ترکان شته، قزاقستانیان شته، قزاقستانیان شته، عربان شته، قریشان شته. مګر ما څه ځان تاجکستان خپله تاجک نه یسته، زه تاجک یم، د ما ورور هویت عمومي ده، هویت جوړ شوی ده. فرانسه کې څوک نه وایي، انګلستان کې څوک نه وایي، چین کې څوک نه شي ویلی، یا مثلا په نور آذربایجان څوک نه شي ویلی، په ازبکستان کې څوک نه شي ویلی، دا خپله هند چې ایښه ده، هندوان نوم یې پیښه ده په عربانو، یوه ډله والته دراویډین یې ورته ویلي، پنیني چې لاړه وردي ژبه وه، بیا سانسکریت راوجای سوله، معلومات هم لاړ سه مختلف قومونه دي، دنیا قومونه دي، دا بیا نه شي ځکه هند د ټولو هویت سوی ده. دا خپله ایران کې 53 قومه دي، څوک نه جګي چې ورور ته څوک ځان ته اریایي وایي، دا نور ولې نه دي، یا موږ خپله دا سیمې خلک ولې دا نه کړي، دا اریانا خو د ټولو نوم و، دی ولې ځان ته واخیسته. نو بنان افغان د ټولو هویت ده، ټول په دې دا افتخار ده. دغه خطه او جغرافیه کې چې څوک اوسېږي افغانان دي او دا مالکان دي، صاحبان د دې خاورې دي. هر قوم هر نژاد څه ده، څوک چې په دې باندې خلاف خبرې کوي هغه پردۍ پروژه راوړي، تعصب جوړوي، بدبختي جوړوي چې نیسي کولی. اوس خلک په دې دنیا کې ټول دنیا کې مختلف قومونه دي، هر څوک ملي ګټو ته ملي مسایل ته ګوري، ملي حالت چې ښه سي، عمومي اقتصاد چې ښه سي، عمومي وضعیت چې ښه، عمومي امنیت سي، ټول سره ټول ګوره طالبانو وخت کې امنیت راغلی، موږ نه وایو طالب راوستی، طالب جنګ کوو، جګړې وې، دا مشکلات وو. دغه برنامه که دوی غوښتله مثلا هماغه وخت امریکا ویله چې راځئ کینو سره دولت ټول به ناست و ځال کړی به یې وه مثال. خو خیر سیاست دا ویدو د ما سیاسي نه ده، هغه باندې به نه ځو، خو بیا امنیت اوس راغی، جنګ به درېږدو. ګوره ټول ارام ژوند کوي، هغه اختلافات هغه چغې یو بل ته نه څه، اوس صرف په مطبوعاتو کې یو څه احساساتي هلکان راجګ سوي چې خپله نه پوهېږي تاریخ و بیکګراوند یې، مطالعه یې، پوهه یې د دنیا نه، د ساختاره د بشري نه خبر نه دي، مسایل خبره وه رامنډه کړي، بیا بل پسې منډه کړي، اوس نښتی دا اوس وسوسې، اوس غوره د کابلیان خبره هله هلته نامېته، اوس نو غوره څوک پاملرنه نه ورته کوي، ځکه خلک اوس پوهېږي چې عمومي مسایلو ته باید وګورو. هویتونه دنیا کې ټول شته، دا کینیا خلک دي، دا د کینیا مملکت ده، کانګو
دوه مملکته دي، ډیموکراټیک ریپابلیک کانګو ده، خپله ریپابلیک کانګو ده، کینګو قام دلته. او دا داسې نور مثالونه ډېر زیات دي په دنیا کې چې ما وخت یې رایه کړله. مختلف قومونه پکې ژوند کوي، عمومي امنیت چې راسي، عمومي اقتصاد ښیي، عمومیاتو کې سیستم ښیي، رفاه او سعادت د خلکو پرمختګ یي، دې مسایل څوک نه ګرځي. اوس موږ د پښتانه راغلي بریتانیا کې ژوند کوو، بریټش پاسپورټ لرو، بریټش موږ ته وایي. امریکا ته تللي دي امریکن ورته وایي، جرمني ته تللي جرمن ورته وایي، جرمن ورته وایي، فرانسوي ورته وایي، مختلف هر څوک ځي هلته یو وخت کې بیا موږ خو بېرته راځو خپل وطن ته، خو کیدای شي پاتې سو یا خلک بعضې پاتې سوي. دا پخواني پاچاهان چې موږ یادوو د افغانستان کومه دا اولاد څه سو همداسې لاړه کله کله خارج ته هماسې سره جس ولاړ، اثر یې اوس نه پاتې کېږي. هېڅوک راځي نه سي وایي زه د احمدشاه بابا مسایم په دغه سلسلو باندې. یو هغه ظاهر و د سردار صفت الله مسای و د شاه شجاع په کړوسیانو کې راته و د احمدشاه بابا په کودیانو کې چې هغه کور کې اوسېده، نه پوهېږم چې هغه څه صاحب سړی و، پاملرنه یې کړې کور ته استملا کړه، خپله معلومات څه په هر صورت باندې خلک داسې ځي. بیا هم دا نه وایي چې زه د کوم ځای یم. نو ځوانان هیله مې دا ده، د مختلفو خلکو نه مې هیله دا ده چې ټول باید یو نوم ته، یو اتفاق ته، یو حالت ته، چون برتري دلته نشته، ټول یو شی دي، باید ژوند وکړو. او هغه خلکو ویډیوګانې چې جوړوي چې افغان هستم افغان نیستم و دا خبرې دي تاسو وي، دغو ویډیو ته څوک ورځي هغه اصلي خاین ده. چې ورځي بحث سره کوي ځکه هغه ته اعتبار ورکوي، هغه ته شخصیت ورکوي، هغه خبره تاییدوي، بحث پرې کوي، هغه بازار ګرموي. دغه خاینین دي چې هغه ته ورځي. قطعا پرېږدم داسې یو څو ورځې دې ته ډاون ډیپلوماسي وایي، یو څو افسران چغې وایي اخر څه هېڅ اهمیت ونه کړي بېرته ځي. د جمهوریت وخت کې همداسې هم کرزي صاحب اشرف غني صاحب د ډاون ډیپلوماسي ډېره کوي چې ته مظاهره او خبرې وي، خلکو چغې ولي سبا ته بېرته مړه سره کورو ته لاړله. بعض وخت کې بیا ښیي که د حق خبرې سړی ورته رسیدګي وکړي او دوی کوله ناروا ته به نه کوله. بس د دوی خلک هم پرېږده چې هر څومره بارګین کوي او که چغې وایي او هر څه حالات څه ده ولیکي او څو ورځې بیا بېرته شرمېږي ځي. ځکه دا ما تشریح کړه، ټول مسایل مې تشریح کړله، د بل مملکت یې خوله نه وازي، د خپل دل ته وازي که ځکه دلته دنیا استعمارګران، د دنیا دښمنان دا درکوي چې ته په څه شي باندې هلته تخریش لري. دا خبره په مذهبي اساسیت په مذهب کې مذهبي مسایل درته جوړوي، په دا 50 کالو کې درته جوړ کړه، په همدې سعودي پیسو یې درته جوړ کړله، تباه برباد یې کړه. نن پوه سول خلک چې نه وله اوس ابرز پاکستان چا ویله چې موږ مهاجر ساتله، موږ دوی سره صاحب روټۍ ورکړې ده او صاحب روټۍ ورکړې په دې خاوره کې اوسېدل او کومک یې وکاوه. چېرې که 100 میلیونه ته 2 میلیونه 3 دا 15 میلیونه نفر ته وساتل، 15 میلیونه مقابل کې د وجنګوله خپل وطن دې پرنګ غوږ اوس پېښمانه دي. دغه 15 میلیونه د خوشحاله کړه، 15 میلیونه د خفه کړه، دښمن دې کړله. ته خلاصېږې وله دې شي نه. ټي ټي پي وایي موږ ته راځي، تا دا 50 کاله څه رالېږل څنګه و؟ خو ټي ټي پي هم جهاد کې تا فساد ورکړه، ته ایران منډۍ کې فساد ورکوي. خارجان جهاد د امریکایان د هلته کراچۍ کې ګرځي، روسان ګرځي. ته چې بیا خلک رالېږه ته جهاد وایي، موږ څرلېږو بیا ته دښمن بیا وایي. خو په هر صورت باندې یعنې دا خو بیا سیاست ته نه ځو چې زموږ مسلک سیاسي ده، سیاست ته کله کله ورځو. نو خبره په همدې کې ده چې هغه دښمن هغه رګ ګرۍ چې تخنیږي هغه اساسي شي پسې ورځي. دلته اوس خبره همدا ده چې مذهب خبره اوس کله خلک پوه سوله، اوس افغان هستم افغان نیستم قانون مسایل و دا هم کله ایسته کېږي. شاید دې نه وروسته بله برنامه را جوړه کړي. ګوره مختلف خپله پاکستان یا ایران، تاجکستان، نورو هېوادو، امریکا، روس ټول هم دا کار کړی ده. یو شی به درته جوړوله یا خپله مثلا ګوره څه نجلۍ به رالېږلې د ژورنالست په نوم د بل په نوم څه نوم یې دی راغلی نجیبه فیض ورته وایي که چی ورته ویلي د عیسی له ادارې نه راغی بیا غونډه شپه په کانټر کې به هلته د نورو خدمت وکړي. خو ویډیوګانې ښکاره سولې هلته راغله او به جاسوسي یې کوله. اوس ګوره ناسته ده دی عیسی ورته وایي چې ورسه اوس دی فارسي باندې خبرې کوه، ته خو فارسي کابل کې زده کړله او د پښتنو ضد خبرې کوه، راپاروه د فارسیانو په ضد باندې تنخوا ده، معاش ده، داسې یو شی پیدا کېږي.
هغوی ویدو ته اهمیت مه ورکوئ. یو نفر چې یو ملي خبره د ګټوره خبره سمه خبره د شریعت او د اخلاق او د افغانیت په برابر نه وه خوشې کوي. یس مه کامنټ ورکوئ، مه غرض پرې کوئ، خو ماډرن ډیپلوماسي ده بېرته ځي ورکېږي. او بعضې سادهګانو سره نښتي یا خبرې ورسره کوي یا دا ده یا دا ده، بیا دا تعین نه کوي. پرېږدي هم نه خبرو ته. یو خبره چې رښتیا ورته وکړي بیا ټاق ورته وایي دا څه معنی ایګه په ځای چې معنی بیا دنه امتحان اخلي. دا تر خبرې ته کوي بیا دا راوپکوي، دا چې راوپکوي دا چې ورته وایي نه خو بیا ادب هستي بیا یې کته کړي. منطق د علم نه سره وایي، موږ لیدلي ده. دغه شان نه تاسې ډډه وکړئ. نو الله پاک د افغانستان د ټول ته اتفاق ورکړي. ټول قومونه سره یو دي، یو وینه ده، یو کلتور ده، یو رواج ده، یوه وینه ده، یو عنعنات دي. په دنیا کې هغه جونه تجزیه کېږي، هغه جونه سره ملک الطوایفي کېږي، هغه فدرالي کېږي چې هغه مختلف رواج، مختلف کلتور، مختلف ژبه، مختلف مذهب لري. په افغانستان کې یو پلاو که بدخشان کې پخېږي، تر تاسوګۍ کلي د نیمروز کې هم پخېږي، تر سوات او تر بونیره پورې دا پخېږي، تر هرات او تر مزاره پورې ټول یو رقم ده. د مړي دفن کول د مونږ ټول یو رقم جنازه ترسره کېږي. وادونه ټول یو رقم دي، صابو ټول پېژني، اختر هم یو رقم ده، خوشحالي هم یو رقم ده، ماتم و فاتح هم یو رقم دي، لباس هم یو رقم دي. هر څه دغه معمولا ژبې دي چې دې ته کار نه ده سوی چې ژبې یوې ژبې سوی وایي. بیا هم الحمدلله ټول په ژبه پوهېږي. داسې تاجک و ازبک و هزاره نشته ته پښتو غږ پوه نه سي، داسې پښتون نشته چې ته فارسي باندې خبرې وکړې ته دري باندې او ته پوه نه سي. وادونه سره سوي دي، ادیرې سره شریکې دي، خاوره سره شریکه ده، پټي سره شریک دي، نسلونه سره شریک سوي دي وادو په حساب باندې. یا دري زبانه ښځه یې کړې ده یا دري زبان پښتنه ښځه کړې ده. نو دا موږ څنګه جدا کوي؟ امکان نه لري. دنیا خلکو ته کوشش وکړه، دا امکان نه لري. په د کومه سیمه د افغانستان کې پښتون نشته او په کومه سیمه کې دري زبان و هزاره نشته. اساسا هلمند کې هزاره، تاجک، ازبک یو ځای ناست دي، پښتون ناسته. ننګرهار ته لاړ شئ، دا شمال ولایتو ته لاړ شئ. نو بنان اتفاق و اتحاد د موږ تاسې پرمختګ راولي، امنیت راولي، صلح راولي. افغان بیا په آخر کې تکراروم لفظ تناب پښتون ته اوس نه ده، دا اوس ملي هویت د ټول افغانستان چې په دې جغرافیه کې اوسېږي لر و بر لامونه تر اباسینه پورې یو افغان ده. هغه هم پښتانه دي، هغه بلوچان کې دی نه سي چې مړی یې خپله په تذکیرو اسنادو کې ورته خپل هغه لیکلي ده د پنجاب افغان، هغه افغانان دي. غیر جغرافیه کې راکلی او څوک اخلي بېرته بیا راځي. څوک 100 کاله دا کار نه سوی بېرته سوي، خو اصلي شی خو ته نه سي کولی. پښتون ته پنجابی کوی نه سي، نه پنجابی کېږي چې ځان مړن کړي. مجبور ده چې اوس مشکلات یې ورته اقتصادي مشکلات سیاسي دي، بېرته بیا بېرته راځي او ځای کي. یا پنجابیان ته د هند پنجاب نه جدا کولی، هسې واګه باډر ده او دا شیان له منځه ځي. دوستانو بخیر ویډیو چې جالبه وه، اوږده هم سوله. خدای چې په حوصله مندۍ یې واورئ. ومن الله التوفیق. ستاسو ورور عزیز معالج.